د سولې په خبرو اترو کې ځنډ او د تاوتریخوالو زیاتېدل د دې لامل شول چې امریکا د افغانستان حکومت او مخالفینو ته د سولې د قرارداد یو اته صفحه یي طرحه وسپاري. د افغان حکومت او مخالفینو په وینا امریکا له دواړو لورو غوښتې دي چې په خبرو کې د پرمختګ په هدف په راتلونکو اونیو کې په ترکیه کې سره راغونډ شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د دوشنبې په ورځ وویل چې امریکا د خبرو له لارې د افغانستان د مشکل د هواري ملاتړ کوي. دا بالکل رښتیا ده چې متحد ایالاتونو داسې لارې چارې لټوي چې د سولې په خبرو کې پرمختګ راشي. د یوې باثباته سولې لپاره لید داسې یو تلپاتې سوله چې باید د افغانانو په رهبرۍ او مالکیت وشي. ښاغلی پرایس زیاته که امریکا د تحمیلولو له لارې هڅه نه کوي، بلکې دا غواړي چې د سولې په خبرو کې د هر لوري ملاتړ وشي. موږ هر هغه څه چې په توان کې لرو کوي څو خپل نړیوال متحدین، شریکان او د سیمې نور اړخونه سره کښېنوو او روښانه کړو چې موږ ټول د افغانستان په راتلونکي امنیت او ثبات کې خپله ونډه لرو. د میرمنو او نجونو په برخه کې د ترلاسه شویو لاسته راوړنو په ګډون د ټولو هغو لاسته راوړنو ساتلو ته پام وشي چې په تیرو کلونو کې ترلاسه شوي دي. د امریکا د دفاع وزارت پنټاګان ویان هم د دوشنبه په ورځ وویل چې امریکا له ډیره وخته د نظامی لاري نه، بلکې د سیاسي لاري د افغانستان د مسالې د هواري غوښتنه کوي. موږ له ډیره وخته راهیسې وایو چې دا مسله باید د سیاسي لاري هواره شي، نه د نظامی. مسله د افغانستان د راتلونکي د جوړېدو ده، څو ترلاسه شوي لاسته راوړنې وساتل شي او د یو امن او باثبات افغانستان د پرمختګ لپاره لاره هواره شي. د بایدن حکومت اوس هم د می په لومړۍ نیټه د هغه توافق له مخې چې د ټرمپ د حکومت لخوا ترلاسه شوی دی، له افغانستان څخه د خپلو ټولو 2500 پوځیانو په ایستلو غور کوي. ټول د ضرب العاجل په فکر کې دي او اوس هم ډیر تمرکز په ډیپلوماسۍ دی څو د خبرو له لارې یو توافق ترلاسه شي، خو تر اوسه د پوځیانو د راتلونکي حضور په اړه تصمیم نیول شوی نه دی. بلخوا ملګري ملتونه وایي چې د افغانستان د سولې په اړه وروستي تحولات له نږدې څاري او هغوی له هرې هغې هڅې ملاتړ کوي چې د خبرو له لارې د روغې جوړې لامل شي. میرمنې د همه شموله سیاسي حل لارو په موندلو کې مهم نقش لري، کوم چې د تلپاتې سولې لامل کیدی شي. خو له دې سره سره د هغو خنډونو لرې کیدل چې د میرمنو د مشارکت په لار پراته دي ساده کار نه دی او فوري حل لاره نه لري. په دې برخه کې د ټولو دخیلو لورو اوږدمهاله او جامع هڅو ته ضرورت دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په لیک کې د نوي ورځو لپاره د تاوتریخوالو د کمیدو وړاندیز شوی چې کولی شي د طالبانو لخوا د پسرلنیو عملیاتو د پیل مخه ونیسي او وروسته به د دایمي اوربند او بیا به د سولې د قرارداد لپاره لار هواره کړي.